خاموشي و انتها وه خلک چوپ وو خاموشي و انتها وه خلک چوپ وو د سحر نرۍ رڼا وه خلک چوپ وو او پلار زامنو په جایدادو خس خس کړی پلار زامنو په جایدادو خس خس کړی بس د ظلم انتها وه خلک چوپ وو او د ګرانۍ د ختمولو په نوم راغلل د ګرانۍ د ختمولو په نوم راغلل ګراني څه وه خو وبا وه خلک چوپ وو او چې د قام بچي نشو کې به لیدل مې چې د قام بچي نشو کې به لیدل مې زما سترګو کې ژړا وه خلک چوپ وو او هر قانون د غریب مزدور دپاره هر قانون د غریب مزدور دپاره د امیر پورې خندا وه خلک چوپ وو او هر خبر به مې په غوږو اورېده چې هر خبر به مې په غوږو اورېده چې په دې زړه به مې درزا وه خلک چوپ وو هر خبر به مې په غوږو اورېده چې په دې زړه به مې درزا وه خلک چوپ وو او شعر دی د یو شل سره نکاح و د ګلفامې د یو شل سره نکاح و د ګلفامې دا روا که ناروا وه خلک چوپ وو دا روا که ناروا وه خلک چوپ وو نه شعور اجتماعي وو نه یووالی نه شعور اجتماعي وو نه یووالی په هر لور زمۍ زما وه خلک چوپ وو او د اسلام په نوم مذاق وو فرقې سلوي د اسلام په نوم مذاق وو فرقې سلوي د هر چا سره فتوا وه خلک چوپ وو او مطلع عرض دی د بیلونو بوج ځپلي وو همرازه د بیلونو بوج ځپلي وو همرازه نه بجلی وه نه رڼا وه د بیلونو بوج ځپلي وو همرازه نه بجلی وه نه رڼا وه خلک چوپ